سو مو د وړاندې په ورجینیا ایالت کې په امریکا کې د پښتنو یوې ټولنې د پښتو پښتو یو نړیوال کانفرنس ترتیب کړو. د کانفرنس هدف دا و چې د وطن نه بهر پښتنو سره په ټولنیزو چارو کې مرستې وشي. زموږ همکار برېښنا عمرخیل د کانفرنس ته ورغلې وه او راپور یې رالېږلی. د کانفرنس په لومړۍ برخه کې په افغانستان او خیبر پښتونخوا کې دننه د پښتنو په هغو ستونزو او ننګونو ویناوې وشوې چې دوی د تیرو څو لسیزو راهیسې ورسره مخامخ دي. په ویناوالو کې کاناډایي سناتوره میرمن سلما عطاالله جان هم شامله وه. سلما عطاالله جان له هیواد نه بهر لومړنۍ او یوازینۍ پښتنه ښځه ده چې د یو هیواد د پارلمان یا د سنا د مجلس غړیتوب یې ترلاسه کړی. مونږ دلته راغلي یو خو مونږ ډیر زیات انټیګریټ شوي نه یو او زموږ ماشومانو ته خاص کر ډیره زیاته مشکله ده، ځکه چې کور کې یو جن دی او چې هغې سکول ته لاړ شي بل جن دی. نو دې وجه زه همیشه میندو ته وایم چې تاسو په نور څه نه کوئ، د ماشومانو په جون کې لږ انوالو شئ، د ماشومانو په سکولونو کې انوالو شئ، ماشومانو سره خبرې کوئ، ماشومانو تپوس کوئ چې کوم ایشوز دي، د هغې ورځ څنګه تیره شوې وه. د امریکایي پښتنو د ټولنې موخه د هیواد نه بهر له پښتنو مهاجرو سره د مرستو برسیره د هیواد نه بهر د پښتو ژبې او کلتور وده ده. د پښتو د نړیوال کنفرانس یو تنظیمونکی ډاکټر اعظم یوسفزی د هیواد نه بهر د پښتنو د ستونزو په هکله وایي: مونږ بس کوشش کوو چې د هغوی په داسې توګه مونږ خدمت وکړو چې هغوی باندې زمونږ زیات چې کوم ریسورس ځکه مونږ سره دومره ریسورسز دي وخي نشته، د مونږ کوشش کوو چې څومره هم زمونږ لیمیټډ ریسورسز وي په هغې کې د هغوی مونږ خدمت وکړی شو. د امریکایي پښتنو ټولنه په دې باور ده چې په انفرادي ډول هر څوک دا وس او توان لري چې خپلې ژبې ته خدمت وکړي. د امریکا په ورجینیا ټیک پوهنتون کې د فزیک پروفیسر ډاکټر الماس خان د فزیک په ډګر کې د پښتو ژبې سره د مرستې په هکله وایي: په خپله ما د فزیکس کتابونه ژباړل شروع کړي دي. په لومړي پړاو کې ما د سټیفن هاکینګ کتاب چې کوم د ګرینډ ډیزاین دی اخري کتاب یې لیکلی دی، اوس نو هغه مې ژباړلې دی د نیمې نه زیات او د څلور چپټر پاتې دي، نو دغه به پوره شي. د هغې نه علاوه دا بنیادي فزیکس چې کوم دی هغه په ساده پښتو کې پښتنو ته رسول، د هغې لپاره ما د فزیکس یو چینل شروع کړی دی په یوټیوب باندې. د الماس خان په وینا که چیرې ساینس په پښتو ژبه شي نو دوه ګټې به ورسوي: ساینس به پښتنو ته پردی نه ښکاري او د هغوی د ژوند برخه به شي، او بل دا چې د ساینس په ډګر کې نامتو ساینس پوهان لکه انشتاین او نیوټن به د نورې نړۍ په شان د پښتنو مثال وګرځي. همدارنګه په تالار کې د پښتنو هنرمندانو او انځورګرو لپاره هم ځای ځانګړی شوی و چې ډیری پکې ښځینه هنرمندانې وې. دوی په خپلو انځورونو کې د پښتنو اتلانو او شاعرانو تر څنګ په هیواد کې د ښځو ناخوالې او په هغوی روان ظلم او تیری د خپل هنر په زور انځور کړی و. کله چې ما دا پینټینګ کولو که نه زما یو پویم لیکلی و پرې څنګه په هغه څنګه چې ښځه داسې ظلم کېږي په ښځو باندې، نو دومره که لګیا شوم ما بس سکیچینګ شروع کړو. نو ما که داسې یو داسې انځور پینټ کوم که نه چې بندو ګوري که نه هغوی کوم چې دا چې په دې ښځه څه چل شوی که نه، ځکه چې څنګه دې دې بیخي زړو کې اچولې دي او داسې بورکا ده او بورکا داسې اچولې ده که نه چې بیخي څنګه رپټ اراؤنډ هر که نه چې بیخي څنګه رپ شوی دی، خو او داسې څنګه لګیا پاس ګوري که نه چې خلک وایي چې دا چېرته ګوري، دا خدای ته ګوري یا څنګه څنګه یو داسې بنده سوچ وکړي که نه چې دا په دې څه چل شوی. بلې ځوانې انځورګرې سادیه خټک پریکړه کړې چې د انځور جوړولو څخه چې پیسې لاسته راوړي په خیبر پښتونخوا او افغانستان کې به د ماشومانو په تعلیم باندې لګوي. ما ټول ژوند انځورونه جوړول، خو درې کاله د مخه مې په جدي ډول دا کار پیل کړ، ځکه چې ناهیلی شوم. ما غوښتل چې د پښتنو دپاره پیسې ټوله کړم، هیچا پیسې رانه کړې. نو ما ویل زه به انځورونه جوړوم او یوه برخه پیسې چې په انځورګرۍ یې پیدا کوم هغه به په بېلابېلو پروژو باندې ولګوم. شعر او نظم هم د دې غونډې په زړه پورې او ځلانده برخه وه چې یو شمېر شاعرانو د مشاعرې په ترڅ کې د وطن سره خپله بې ساري مینه او د زړه حال داسې بیان کړ. د پښتنو دغه یوه ورځنۍ نړیوال کنفرانس د ګډونوالو د اتڼونو او د خوږ ژبې سندرغاړې سرفراز افریدی په سندرو پای ته ورسېده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.